ભેજે નહીં પછી જનાઝે બચંગે ઓલાળ દ નો દ બચંગે મે દ પ્લાર દ સૂરી ન મહરૂમ દ અધી દ વાલિદ સે દોલસ કાલો શું દા દ પ્લાર દ મર્ગ ન શપગ મે અશતે પસ પેદા શે વેદ દે તો બધા પતને લગી છે પ્લાર સતા હોય દ પ્લાર મીન સતા હોય દ પ્લાર સોર સતા હોય ઉમદા સે દ અરઝુ ઓજી પ્લાર ભેજે ને પછી નંજી તેરે મોરું ને રેકડી દે સિર્ફ મોરમી ન કહી આવજી ગમોર સર કો મોર મું સર કઈ પ્રજ કિસ્મત ન કહી સિંગ બચે ગુજારમ સિંગ સિંગ કી કે માતલ ગુઆ એક ન ગુડે મોર ની સ્કૂલ કે કર કઈ પ્રજ કિસ્મત ન કહી પાવે મો ખર્ચા કી કે કો રઝરવાલી પજાળા શ્વે અરજુ રકે માં હું લા ખબર નહીં શરૂ કરે ઓ ઉસ્તાદા બચંગે ઉસ્તાસુ દ اوخی بیا روانی دی اگر تا دخپل جوندو های کنه پا دی چار چا پیره علاقه که ما خوستاسو دالا رولی دنو دا خوم خوار دی او زما پا خیال خود دلتا جون کونه گران دی اگر تا دخپل جوندو های وقتی سنگه تیره گی جی بسول الله زویا نوا خوب زد آده زویا ملات دی مار سخ کاری دې پلار دې مر دولس کال او شو دې پلار من مینا نه دلی دلی سکول کې راشه اوم جاړي چې امي ابو الله غسته نه مان خاون غسته نه ده ما دا بچ واړه واړه رستر کړ ډیر واړه واړه ماته د لونه پاتې وي په درو کورو کې قسمت هم کوم جامې وینځل شول اسر کول شول سکول کې جارو دې وړو دې پاره وا ما هغه پیسو کې ما دې وړو پیس لکمانه زی دای کتابونه ارس اس ما وز دس کې نشته خو زه خپل پرس پورا کوم زه هم چې زری بچو لمینه ير کما خو بس اوس ډیر نه چارې شوم لونه می پیغلې شوې نه چې سکول نه راشي پر دې کور کې خدمت کوي سوور کوي 500 زر په نه زیات پیسې مل سو نه راکړي دې کور ما نه کړې خلې وای نه مستړې نه په پر دې خدمتونو کې الله رضا دې پاره نه ما ټول ورونو ته دا سوال نه مال سو وسیله جوړه کوي چې مال له شل روپۍ رسی دا کور ته پاتې شي اوس مې زه کوار خطا کی چې مالونه ستر شو زه په خپل امر مریض هم دې زړه پردي خدمت له کولاړه شم نو نشم کوله به پردی خدمت ته شم بچو پس وړان درسته شم د جامې په زار شم کور کرے شم ز سسو کم خزا زر
خاون چینی بیا گرانی کنا دیر گران دا ما باندې چې کوم وخت الله دې ما سر دشمنم غینو ساتي شپې خوبونه مونږ نشته ما په کور کې نری نه نشته الله تزخ کارم چې شپه ما باندې څنګه تیریږي زخ بل منزله توجه ورکم زیام یا الله ته مو مرګره شي ته مو دې عزت خیال ساتي ما تور سره نه سر واړو سکول ته بوزم به ته نه راشم وړاندې رستو ما بچو بسې سو کوم نشته شته ترونه خو نه کوي مالی سو جاړې مې کنه رزو جانې جاړې مې بچیا بچی ته راته وایې کنه ته سویم کې زه شپږم کې مو سپوږم ته شم شپږم کې مو سپوږم ته شم موږ کور کې ډېره مجبوري ده سهار چې سکول نه راشو پردي کور ته لاړ شو بیا مدرسې ته لاړ شو مدرسې نه راشو بیا پړې پردي کور ته لاړ شو ما اوس په ترجمه قرآن مجید ختم کو ما مدرسې کې ختم دی مې سر مې دومره پیسې نشته چې سروجي په هغې کې لا نور سوکي شپه په غمونو تېر چې سهار چې مې پردي کورونو ته لاړ چې کله سکول کې گئی سهار چې سکول ته زه پیسې نه اوسو تر تو ہے بچے کنا دسنگے تم جماعت کی سکول وای ما زمون ډیر زیات مجبور د پلار می مرته دوله سکالې او شې زه سلور ام نمبر ما زمون پلار مرته زمون بس یو د امور وسیله ده نه خپل کوشته نه مسکارو باشه مونږ ډیر زیات مجبور یو خپل جون نه سکول ته لاړ شو سکول نه راځي بیا پر دې خدمتونو ته ځو سکول ته مو توجه نه وي مونږ خپل سکول وای غواړو مونږ وو چې مونږ دې پاره یو وړوکی وندې کاروبار وچلې شل روپۍ خپلې راځي یو مونږ ډېره زیاته مجبوري ته تاسو ټولو رڼو خویندو ته زه ریکویسټ کوم چې مونږ سره هیلپ وکړي ډېره زیاته مجبوري مو ده ما دې دوه رڼو خویندو ختمونه اوس خلاص کړو مدرسه کې دا ټولو ختمونه دي مور سره مې دونه پیسې نشته چې دی له کپڑې والي لاس پیزار والي مونږ ډېر زیات سادګۍ سره ژوند تېروو نو مو کور شته خپله دې کور نه مو بس یو سو بس یا ټولو رڼو ته درخواست کوم چې مونږ سره څه مدد وکړي چې مونږ دې کور نه نو بس ما پلار مرد دې سري نه مو نشته روجي نه بس یو کور خالی کړي زه بار بار کیمرې مخامخ راځم دا سو غنی چې زم یو پښتنه یم تاسو لورې ما تاسو خورې ما مور مو ما بار بار کیمرې ته مخامخ سو کم ډیر مجبورای نظر اعظم دې کور پرې ما ډیر کو خوش وسیله مال الله جوړ نه چې سمې جنه چې الله پاک ما نه خپنه او کو نه سو مو سره امداد نه کوي دې تور سره سره تی ما نه نه مګه ته روجا د اختر رانو ما ته مو وس کې نشته چې زه دې بچو له خو سوانه هر مو خپه کېږي چې بچو له جامې وانه بیزار وانه خو ما سره هیڅ سم نشته مال الله ته معلوم ادې ته وایې کنه د ستالور دو د دې لور یاني دي ته وایې کنه بس بچي زموږ خدای غيام چې الله دې سو وسیله روانه کې خدای وي الله دا کور وته په خیر پاتې کې دې بچي ته وسیږي سنري نه نشته نو ټول تور سري دي دا بس کې ګو دا کو په د غي ویلار دې کتا سنره هغه کوي نه وځي موږ له په خپل رسو بس زم چې الله وته دا کور په خیر په خوشاله پاتې کیو الله ټول مسافر ته خیر کا الله چا ته خیر کا الله وسره ډیر خو کا چې دې تور سرو دوا په الله ولا غو دې تیمانانو دار ته خو راکیس د میاشتې ک داسې سلاس امداد وی سخرچه وی استاد دی بچنگو استاسو سمر خرچه بوی زویت نا تا خواه پتا دا چی منگایی سمر دا زکت سلور زروانم پا غیده ما دی اوڑو توڑا خوڑو دبم نرازی زر دیر سواز در رو ننو کوما
دومره راتلو کوي چې بس دا بچی راته په کور کې پردي خدمت نه خلاش او دا کور راته پاتې شي. زه تور سرې ما سره نرینه نشته، دا هم ځنګل ده تاسو ولیدلې، خو دومره ده چې دا مور ما سره شپې ماما کور میره سره په عزت ناست یم. بس ما عزت پکار ده، د خپلو بچو خپل عزت مې پکار ده. الله رضا دې پاره دې ما سره امداد وکړي. زبرګه مې شروع کېدلو والی ده، خو دا کور راته الله پاتې کړو. د کار مور له څه وسیله روانه کړه زویه. دا چیرته دی که دا کور دا د مالک خرڅوي نو دی به څومره قیمت وي؟ ما د خپل ماما کور نه ماته یې 5 کاله وکتل، شپږ لاکه روپۍ دي ما د پاره یي غورځې چې نور مې څه اوس نشته. 2 لاکه تاله پرېږدم دا تېنه پاته 10 لاکه باندې ځي، خو موږ د پاره 6 لاکه نه. نو که چاره سره څه امداد وګرځوی، خو دا کور راته پاتې شو. د یتیمانانو دعا دې ورباندې الله ولګوي. مجبوره یم ډېره، بل زه نشم اوسې دې نری نه ما سره نشته. زادې راشه روزو، راشه بچی، راشه راشه. اوخ کې پاکې که خپلې شاب، اوخ کې پاکې که، اوخ کې پاکې که، اوخ کې پاکې که. تم ګوړې خپل اوخ کې پاکې که شاب، شاب اوخ کې پاکې که شاب. زما بچی شاب، تم بچی خپل اوخ کې پاکې که شاب، شاب. دا خوراکې مې وی دا خمیاش راغله او وی زه د خلکو ته درخواست کوم. دیم په دې پوی دی چې دا ټوله دنیا صرف د ښې میاشتې ته انتظار کوي. زه وایم ټولې د الله شپې دي، ټولې د الله پاک ورځې دي. او که چیرې موږ خپل ژوند ته سوچ وکړو، له غوندې فکر وکړو، نو زموږ ټول کال دغه جامې هم چلی، دغه خادم چلی. کله موږ د خپل ځان دپاره دا سوچ نه دی کړی چې صرف به موږ د روژې په میاشت کې خورو، نو دغه به خواست کوم. او دغه مې د رب نه پوره پوره په رب مې یقین دی چې زمونږ د لیونو دا ټیم دا چې خوراکې دا د چا په کور مرغلې دی، نو د الله په فضل سره د هغې ژوند هغه بدل شوی دی. او دا له څوک خبر دی چې د ارزو د دې د دې یو یو اوښکې د دې څه قیمت دی؟ زما د دې بچنګې د دې د دې اوښکو څه قیمت دی؟ د دې بچنګې د دې خوراکې د دې دې تا چاته پته لګي چې نن به بادشاه به څومره خفه وي؟ او بادشاه به څه غواړي؟ خدای پاکه، خدای پاکه. دغه کله نا کله مې دا فکر مې دی ته حیران شي چې دنیا کې دومره سخت ژوند هم شته، دنیا کې داسې خلک هم شته. په دغه وخت کې خپلو ماشومانو ته بیا حیران شم چې هغې په دوه درې جوړو په هغې کې نخرې کوي، په خښو چپلو کې، په خښو بوټانو کې، په هغې کې نخرې کوي. او چې کله بیا زما د ارزو غوندې بچی داسې بچنګې ووینم او داسې بچنګې ووینم، نو بیا حیران شم. کتنونو د دې خو به انشاءالله تعالی خوراکې دا د دې د سکول خرچه چې څومره دی، انشاءالله تعالی زما دا بچنګې شوه، دا شوه، دا شوه، که د دې د ختم وي نو دا خو انشاءالله تعالی دا به الله بې وکړي. دا اسانه دی انشاءالله تعالی. او نور ډېر ښه غیرتمند پښتانه دغه ناست دي، نو الله پاک دې ستاسو آواز ووري. خواست چاته نه کوم، الله پاک دې ستاسو آواز ووري. او انشاءالله تعالی چې بیا کله دې کور ته راځم، نو الله دې وکړي چې تی ته دا کور پاتې شي. ځکه دا 1 لک روپۍ دا هیڅ هم نه دي قدر منو، دا هیڅ هم نه دي. که چیرته زما د خپل وطن نه څوک 1000 روپۍ پیسې پیسې هم راواستي، انشاءالله تعالی دې دا 1 لک روپۍ به دا به برابر شي. ارزو بچیه نور به جاړی نه، زه ستا کاکا یمه. او انشاءالله تعالی ستا د ختم پیسې، ستا د ختم جامې، ستا د سکول خرچه، او اوس اختر را روان دی، دغه دا به انشاءالله تعالی دا به زه ستا دپاره کومه. ښه بچیه، الله مو خوشحال کړه.
الله دې تم خوشاله کی الله دې تم خوشاله کی بچی دې کورسو